कम जाएगी। हाँ الکمینهی بخشه شد ملکی جهان من چه گوییم چه تو میدانی نهان دغه د وخت شه چې په مسجد کې په محراب کې الله تبارک و تعالی ته وژړل او په حالات کې د عبادت مستغرق و غرق شو غوښتنه یې وروسته له فرصت کېدو دا شروع کړه چې دا یې ویل الکمینه والأي إيه غزاته كمينة بخششي أغ أدنى بخش ونعمة وإحسان أتستا ملكي جهان دا غباتشي دا دنيا تاكر ما بان دي دير إحسان ونكري دي الله دا غدي أغ أدنى إحسان ويشباتشي دي ركي من ذا چقويم سوايم چون أغ وقتو تنيداني فويجي نهاني فأغ فتحان تزما فزرهم خبري علم لريه حالی ما و این طبیبان سر بسار پیش لطفی آمی تو باشد حدار حالی حال مانز ما و این طبیبانی ده دغه ناقص و مرشدان و طبیبانو سر بسر ده سر و ترنوکا پیشی پوران دی لطفی ده مهربانی عامی عامی مهربانی توستا باشد دی حداری لغو و باشد و دیتی هیچ اعتبار نه الله رب العزت هر امر کن فیکن دی دا د دنیا د انسانانو اوامر چې دي هغه به د خدای په توفیق ترسره کېږي که هغه نه ور سره بیا نو هغه ثمره نه باندې مخلوقه کېږي هېڅکله ای همیشه حاجتي ما را پنا باری جیګر ما غلط کردم ورا ای هغه ذاته همیشه تل تر تله حاجتي ضرورت ما را زموږ لره پناهي حاجت روایه هر ضرورت و حاجت په دنیا کې انسان ولري الله تبارک وتعالى یې ور دسره کوي ور قبلیي باز جګر بل واري ما غلط کردم غلط مې کړه راهیلار ما ولې د طبیبانو څخه غوښتنه د حاجت کوله چې تاسې راشي چاره و علاج یې وکړي خو ما لار غلطه کړه په اول کشت مې کشکې و تاته رجوع مراجعه کړې وای دا زما حاجت به ترسره کړي یه گفتی گرچ میدانم سرات زود هم پیدا کناش بر ظاهرات قد یساری و احتیاج که الله تداوی لد ولتو خو پا اسرار و پا پت حال بانیم خبریه زما پر زربانی العلم لگیه چه زما پر زرب چه سو گرسته نید خدا ستا کور و ایناده چه نودا چه ارسره خو ابراهیم علیه السلام لزانو نچه جوره ولی چې پروردګار یې عالم څخه غوښتنه نه کوي وایي علمه بحال حسب من سؤال داسې خاص سړی ده الله ته به زارې کړي وایي تا ویلي دي ستا قول دی چې خپل ظاهر پر باطن باندې دال کړه غوښتنه زما ته وکړه چې زه درلره درکړم اګر چې ته زما په زړه خبر یې نو زه ستا څخه غوښتنه د خپل ضرورت حاجت کوم یو کتوني خبر ده ګوف چې تا ویل دي ګر چې که څه میدانم پوهېږم کری په هغه پټ را سره اتستا چې ستا په زړه کې څه غوښتنې دي څه لري او زود په چابوکۍ سره دا دې ویل چې همدا هغه رقم پیدا ظاهره کړم که اش دغه باطن ستا بر ظاهري پر ظاهر باندې کله ما څخه د څه شي غوښتنه کوې را ته ووایه سوال زاري وکړه الله په هېڅ شي دونه نه خوشحاله کېږي لکه د بنده په غوښتنو سره او الله رب العزت یې هم ورکوي تل دا مه وایه موږ ورته خو نو یو شي ته متوجه یو معینه غوښتنه د الله رب العزت سره لرو چې هغه الله حرامې کړي نو په شا کې دا راشي چې دا دعا مو نه ده کړې خبره دغې نه دعا هېڅکله الله رب العزت نه راځي په حدیث مبارک کې راځي د قیامت په ورځ باندې الله تبارک وتعالی چې دا انسانانو ته هغه خپلې بدلې د هغه ثوابونو بدلې د هغه خپلو اعمالو ورکړي ډېرې د کې څخه په وروسته کې دونه بدلاو جزا ورکي چې هغه د تر اعمالو دی نو دی حیران چې دا ما عمل نه دی کړی دا د څه شي یا الله رب العزت تزاری شروع کی چې په دې ما خبر که پوه مې که دا د څه شي بدلا خدای تعالی وایي هغه په دنیا کې چې تا ما عینه غوښتنه زما څخه کوله چې د سرګل خان ملایمې په نصیب کې چې شپېته منه یې د تاریاکو زکات
هغه یو کال چې گزارې را تکولې د دنګوټې په کار نو هغه ملایې نه کړل تر دغه وځ هغه دعا وبدي چې موږ او په دنیا کې شته خاص غوښتنه کول چې یعنې ملا کې منځ کې نه کې په بربر ګډې مدکونه غورځو ما نه کړل هغه مې اوس د هغه دعا وو مې درته ساتلي او ساتلي مې دا ایبدله وانه لغوه دعا کوي ډېر یې کوي الله رب العزت یې جزا او بدله او ثواب درکوي په قیامت کې هېڅکله دعا نه رکي چون بر آورد از میان جان خروش اندر آمد بحر بخشایش بجوش ای وروره چې درېیمه پلا دې الله ته لاس پورته کړي په ډېر عجز نه دي په خدای حدیث مبارک دی او الله رب العزه تم رحمت دغې په جوش راځي هغسې ده د هغسې ورځ راځي دغې جوش کوي چون هغه وخت بر اورد راوړله ازمیانې له مابین سجانې د روح خروج یې فریاد چې په ډېر اخلاص یې الله ته وژړل اندر دننه آمد رالې بحرې دریاب بخشایش یې د هغه ورکو د الله رب العزت په جوش یې په اشنا د الله رحمت په جوش کښې شو د ده غوښتنه ومنه در میان گریه خوابش در ربود دید و در خواب اون که پیری او نمود در میان فما بین که گریه د ژړا خوابی خوب اش دا بچه در ربود یوی دید ویلی دی در خوابی فا خوب که او دا بچه که پیری یو سپیجیری رو مخ نمود معلوم که یو سپیجیری پر ملا بانی کلوب لکار ورسخه دستی و شخصی ویلی دی گفتو ای شه مجده ای حاجاتت رواست گر غریبی آیدت پرداز ماست گفت یه سپیزین او توید ول ای شه ای باچا مجده ای زیری حاجاتت دا اغا غشتن استا روای قبول استی تا چستا غشتنی دا علا سکولی استا غشتنی قبول اسمی پر درباری الهی باید گر کچیری غریبی و مسافر ایا درالی اتانه را فردا سبا ورد از ما علاوه یا غزما ده چالی بابا یو چوب در دراسی استاد ضروریات و اجراب چون که او آید حکیمی حازکات صادقش دان کو امین و صادقات تد دو سرس مغوره خلق شوار چه داکتر تک آغا دنگر و ناجوری و ایده خفل دزان علاج نده کریم از ما دا تر دې پورې اړه نه لري نو ولته به دغه سړي وظاهري روایت ته مه ګوره چې دا پر پښو پر ملا باندې کړو په هغه سپین ږیرې دونه خوار دونه حکي ته خو نو زما څه چاره وي دا هغه زما رحمت دی درلږه درلې ستا چاره کوي چونکې هغه وخت او دی اید راسې حکیمې حکیم حاجي کې ځیرک اصلي دا هغه ځیرک پوه دی دا هغه واقعي طبیب دی ستا د زړه رنځ ور معلوم دی صادقې رښتیا ویونکي اش دی دان بوله کو دی امین یې امین په احکامو کښې و صادقې رښتیا ویونکي په خبرو کښې اصلی چې هر څه درته وایي هغه رښتیا وایي په هر شي کښې یې حکمت شته حکمت ما ورکړی دی الله وایي پر دې باندې اعتراض نه ده د خدای تعالی اولیاء الله چې دي ټول اډو پوه دغه دومره دومره خېټې چې دي دا نو مشکور یو الله وفتو ایشا در علاجش سحر مطلق را ببین در مزاجش قدرت حق را ببین ته د ده و ظاهر نظر ته مه ګوره هغه د خدای تعالی کرامتونه چې د ده په سرت کښې نغښتي دي ته هغه وګوره بیا به درک در معلوم شي در علاج و فعلاج و معالجه و دواكي اشدده سحر مطلق را او مطلق سحر ببينوه هذا كرامت تشبيه لسحر سروكه ولي سحر وجادوه حرام لديك خبه سري قرشي بس لديك سري قمراكيش تشبيه فدا سريع سيري كي ورتوكه لكي كي اغا تاج شابك اغا خفل اثرات معلوميه دا سيدا سحر و دا جادو براكم بدا دا دا كرامت خفل اثرات بسي معلوم در مزاج په طبیعت کښې اش د ده قدرت یې هغه قدرت حق را د خدای تعالی ببینه وګوره ته د الله رب العزت کمالې قدرت وګوره
چې د په باچن وجود کې څه ډول کرامتونه نشي. چون رسید انواع تکاهیر و روشود آفتاب اشرتی ام خوب تبود این خواب و دید آگاه شد گشته مملوکی کنی زکشا شد خوب تایی بیده بود و این خواب دا خوب دید ولی دی و آگاهی خبر شد و دی خپل خوبانی را یوسو چه دای ولی دی گشتا گرزیده لی مملوکی مملوک کنی زک دا منزی شاهی گرد باچا شد و اگه وقت خود دا منزی غلام جنی جور سوی بود و سبرت اگه دا شاهی اگه دا باچهی مقام عود و توکی جماج سر توارلی اکمنانی حسن سو چه الله رب العزتی قضای حاجت وقت چون رسید آن وعدگا و روز شد آب و تاب از شرک اختر سول شد چون هغه وقت رسید و رسید الان وعدگاهی اگه وعده و روزی و رد شد سوله نخو کاخوز که داگه سری دیور تویله و سبا یعنی چه داشت پا تیره سوله سبا رالی اپو تا دیل مر از شرکی لطرف در آخطو اختر سوزی سطوری سوزون که شد سو نمر که را وخی جی سطوری ورک شده ما بین و لار ولی اغا نور و وشنائیه کمه ده للمر قوران دی طاقت نلده نو ورک شد بود اندر منظره شه منتظر تا ببیند آنچه بینمو دند و سیر بود و اندر منظره پا اغا پنجره کی پا اغا در بچه و تلکن و دروازه کی شه باچه منتظر انتظار کون وست خوی اغا خود دلی و انتظار کون چه ده الله ده طرف سبه اغا زیف الهی کنره اغا ده خدای میلما با ما تا کنره تا ده پار ده جه با دینه چه ویمینی آنچه اغا پین مودن ورمادون کلی و سر قضا و قدر چه الله رب العزت پا اغا خود کی اغا ده قضا و ده قدر نمخی و ده تشکاروانه کلیوه وست لابا پا انتظار ولاو دید شخصی فاضلی پرمایه آفتابی در میانی سایه دید ویلی دی پا ده انتظار پا حدد شخصی و سری فاضلی بهتر پر دک مایه لابا پوشی و سوری ده علم حقانه و علم باطنی یو ده شخصی ویلی دی آفتابی المرو در میان و پمابین سایه در سایه فواقی و حقیقت که در دفع باکن که داشه انوار فراتوه لکه المر لیکن در صورت یه لکه در صورت و جسمه لکه سایه داشوه خدای تعالی فضل در سایه که اغا نور اغا انوار در المر می رسید از دور ما نندی هلال نیست بود و هست بر شکلی خیال هلال و دیر طولی میاشتا نویل کیش دا اولی وردی تر دیر شیلی وردی هلال تر درو رزور تاویل کیش دا یویش پی، دا دومیش پی، دا دریمیش پی دا دروش پو تلا هلال ویل کیش تر دیو رخوات سپوشمی دا جیل نای وکر می رسید ورسی دی از دور لیری مانین دی مثل هلالی دا اغا یویش پی دا میاشت دا سی فرملا باندی کرو باری کولک دا یویش پی میاشت یو دا سی انسانی ویدی دی نیست معدوم بود و حس موجود با شکل خیال لکه په خیال فکر کې چې د سړي یو شی ده ظاهر صورت ته چې یې کتله هغه خو نیست معدوم و لکه میاشت دی لیکن په واقع و نفس الامر کې وجود درلود معتبر نو اصل اعتبار خو و هغه وجود حقیقي لره دی و ظاهر لره نه دی لکه په خیال و تصور فکر کې چې د چا یو شی ګرځي پر داسې یعنی ولیدي نیست وش باشد خیال اندر روان تو جهانی بر خیالی بین روان نیست وشی پا مثل سرده نیست و معدوم باشد و خیالی خیال و فکر اندر روانی دنن تروح داده نو یله چه داده پا ظاهر یو شی ولی دی که پا خیال و فکر یو تصور را و فکر پر دغه شکل یو چوک ولی دی وست مولانا ساوائی تو تا ای مخاطب ای طالبه جهانی دا طول جهان با خیالی پر خیالی فکر بانی بینوی نروان بانیشه داگه جهان چه ماو تا پکشی کیو داگه اعتبار نبی داگه زره ترولو نبی داگه زوانی دا زره ترولو نده دا مال و دولت دا زره ترولو نده دا خوشحالی و راحت دا زره ترولو نده
دا د دنیا د سره د تړون نه ده دا ټول جواب دی دا ته ځوانان به یاست یو لس کاله شل کاله بعد به مونږ کلي راخلي ځواني به ولاړه ولې اعتماد پر کې مال او دولت لري یو څو کاله بعد به توانی بیا به مال او دولت لري ولې اعتماد پر کې ژوند دی یو څو کاله بعد به مړ یې ولې اعتماد باندې کې د دنیا ټول شیان هم معدوم دي هم میشتي اعتماد و باور نه دی پکات سړی باندې وکړي نو مولانا صاحب مبارک وایي ټول جهان پر دغه خیال وي دا یو خیال د تصور دی مطلقي ګرځي لکه په شاید چې سړی یو شعر وګرځي یو ګړی بعد ظاهر شي دا ډول ورکېږي دا څو ورځې بعد چې ورکېږي هغه هم دغی شي نو څه هیڅ بار برخیالي صلح شان و جنګ شان وس خیالي فخر شان و ننګ شان اوس دا جهان در یادی چې جهان څنګه شي جهان خو دغه شی چې بر خیال یې پر خیال باندې ده پر تصور باندې ده صلح صلح شان ده دې جهان که چیرې سړی وسه نه شي و خپل مقصد لره نو په جنګ باندې لاس پورې کړي و د هغه رقم جنګ شان که چیرې هغه وصل شو و خپل مطلوب و مقصود ته ورسېدی و هغه ځای ته بیا نو د صلحې لار شي بس دا ټول انسانان هم ده وس خیالي له خیال و فکر څخه دی فخر شان فخر ده دی چې مال و دنیا و دولت و اولاد پیدا کړي بیا نو په هر مجلس کښې ډېر معتبره کښېني ته زما کرسۍ وګوره ته زما کوټۍ وګوره ته زما موټر وګوره ته زما اولاد وګوره بیا فخر ده دا نه کوي چې دا خو د خدای تعالی نعمت دی د دې شکرګزاري په کار ده د جهان دغه حیات و ننګ شان او پیغور ده دی که بیا مسکین شو فقیر شو بیا نو په هغه باندې خوړل کېږي بیا نو په هغه باندې عاد خوري چې یو تربور به څه راته وایي د کلي سړی به څه راته وایي فلانۍ به څه راته وایي بس د دنیا دغه حالت یا جنګ دی یا صلح ده یا فخر دی یا عاد دی په جهان کښې بل شی شته د دغه څلورو صفتو ماتوه دغه شیا بېرته و مقصد ته راګرځي ان خیالاتی کدامی اولیات عقد مهرو یعنی بوستانی خداس یو زما او ستا خیال و تصور و فکر دی خو په جهان کښې د دغه شیانو سره ملګری دی لکه دا ذکر شو یو د اولیاو خیال و فکر دی د هغه ولکه یا په ځان زړه تړلی دي یا په جهان زړه تړلی دي بس لا معبود الا الله لا مطلوب الا الله لا مقصود الا الله دغه یې په خیال ان خیالاتي هغه خیالونه و فکرونه و تصورونه چې دام دام اولیاء د اولیاو اصلي چې د اولیاو په دماغ کښې پروت دی د هغو فکر و ذکر څه شي دی عکس عکس محرویانې د هغه محبوبانو بوستانې د باغ خو دا د الله رب العزت اصلي د خدای تعالی اولیاء الله د الله رب العزت نوې صفات و اسما په خپل زړه باندې ګرځي راګرځي د دې تشبیه د انوارو سره وکړه ده دغه د خدای تعالی د انوارو په باغ کښې هر قسم چې دی پر ژبه و پر زړه تېروي د هغه څخه مختلف واردات د ده پر دماغ باندې کېږي هغه دغه زندۍ د ده په غاړه کښې لوېدلې دا ببر سر شلېدلی ګرېوان چې په دښتو و غرو کښې زغمي دغه حالات وایي هغه حالات په سترګو کښې وي چې د انسانه یې هم بد راځي د عزته یې هم بد راځي له ځانه یې هم بد راځي خو هغه حقیقت کښې شش کوي د هغو د پاره سرګرداني و دام هم دغه دی ان خیالي راکي شادر خواب ودید د روخي مهمان همې آمد پدید ان خیالي هغه خیال و تصور را د هغه چې شاهي باچا در خواب وي په خوب کښې دید ولیدي د روخې په مخ کښې مهمان یې د دغه ځای په الهي همې په تاسې سره آمد رالی په دې ظاهر وښکاره خدای تعالی په خوب کښې کوم شی ورته ورښوولی وو اوس د هغه مستاق ورته پیدا شو ظاهره شو چې او دا خو هغه ځای په الهي دی چې د الله د طرفه و د جانبه درته راغلی نورې حق ظاهر بود اندر ولی نیکو بین باشي اگر اهلی دلی نور حق نور د خدای تعالی ظاهر یې ښکاره بود و اندر دننه ولي په دغه ولي الهي دا د خدای تعالی ولي چراغ د خدای تعالی د انوارو څراغ یې په دې باطن کښې داسې دوره معلومېدی چې
داسی انوار چې پورته نیک دین نیک لیدون کې باشي اوس اگر که چیرې اهل دین یې خاین بدلی که د زړه په الله سره حیات ژوند پیدا کړي د خدای تعالی د اولیاو سره محبت په الفت کې دوستي پیدا نیک بینه اوس دا د خدای تعالی نیک بندګان بول د خدای تعالی د اولیاو سره عداوت و دښمني نهایت کې بد شي سړی تباهي بربادي د خدای تعالی اثر بدی د خدای د ولي بدي بیا خدای سره سړی بدي لري بد قسطي د خدای د ولي دا ده دا پخوا خلک بزرګان و خدای وهل وي راګرځي دا اولیاو ښکلی ولي نه راګرځي ولاکې په ټول عمر د خدای تعالی په خپل ولي دغنه خرابه کي آن ولی حاد آن ولی حاد چو پیدا شد زدور اثر و پایش همی میریخت نور آن ولی اغا ولی حق ده خدای تعالی چو اغا وقت پیدا ظاهر شد سو زدور لدی چو دا دلیر یه ولی دی اثر یل سر و پای لبسو اشده دستخه همی پتا زکتر میریخت ویده لنوری انواری لکه هغه څراغ دا چې تجلیات یې سن ولاړېدلې سړي لارو رهنمایي په پیدا کړې داسې و شاه بجایي حاج باندر پیش راب پیش آن مهمانې غیبي خویش راب پر ځای د دې چې یو قدرمن مېلمه چا ته راځي بیا خصوصا بچیانو ته نو ده یو خاص پوځو عسکر لري هغه ور وباسل چې مخته ووته وس دې په خپل واره لې پر ځای د عسكر ورته ودرې دي د دغه مېلمه کرامې وکړي شاه بچا بچای پر ځای حاجبان د پیرادارانو در پیشي په وړاندې د دې مېلمه رب تولاړي پیشي په وړاندې عام مېهمانې د هغه مېلمه غیبي غیبي مېلمانه مېلمه چې د الله د طرفه راغلي وو خویش په خپل رب تولاړي په خپل یې د استقبال وکړي ضعیف غیبي راتو استقبال وکړ چون شکر گویی که پیوست او بورا بوار زیفی دغه میلمه غیبی غیبی میلمه چې د جانبه د خدای رالی را و دلری چو اغا وقت استقبال مخامخ کېدل کرد وکړ چې سره یو ځای شو چون شکری لکه اغا خوژه و بره گویی تا بوایه چې پیوست چې یو ځای شو او دغه خوژه بور دی د گلگلاته سره داسې شیر و شکر شوله سره باچا هم لور د ولایت مقام لري د خدای ولی دی نو دوه اولیا چې سره یو ځای شي څومره جوشي جذبه به د دې په معنا نو خوږه چې د ګلاب د اوبو سره ګډه کې ګلکان جینې جوړي هغه د ټولو امراضو دوا دی ته معلومه دا د خدای تعالی د اولیاو د دې و هغه همنشینی او مجلس چې سړی پکښې کې کښېني پکښې کې حاضر دي دا لکه هغه ګل ګلاب هغه ګلکان داسې دي خدای تعالی د ډیرو امراضو دوا کړ آن یکی لبی تشنه دانجې ګر چو آب آن یکی مخمور دانجې ګر شراب داسې باچا ورته تږی و لکه هغه سړي چې سفر کړی و هغه یخو زلالو اوبو ته تنده لري آن یکی هغه یو چې باچا دی لبی تشنه شوندانې وچ و دان بوله جګر یې بل چو آبی لکه اتجه سړی چې پر شیرینو اوبو پیښ شي نو دې سره کم په خوند شي داسې محبت یې ورسره اختیار آن یکې هغه یو چې باچا و مخمور یې خمار یې دان بوله دیګر یې هغه بل شراب چې سړی د شرابو سره الفت محبت لري خوري نو هغه د شرابو نشه چې د شر ووځي بیا نو نهایت یې په خماریتوب باندې مبتلا شي لکه هغه خماري انسان چې د شرابو پر بوتل باندې پیښ شي څه ډول یې په خوند وچي دا ډول یې په خوند وچ هر دو بحری آشنا اموخته هر دو جان بې دوخته انبر دوخته هر دو دا دواړه که ځای چې الهي و دا د خدای مېلمه که باچا و بحری دریاب کې آشنایی هغه او بازی اموخته زده کړې وو د خدای تعالی د معرفت په دریاب کې خو مر سړی ځان نشي ورچوی دا نږدې رود و دریاب چې سړی ورځي اوبازي بیا ځی بیا به نو په دریاب کې تګ کوي بیا اوبازي سړی پور ولویدي غر کېږي که نه نو دا د خدای تعالی د معرفت د دریاب اوبازي د دواړو زده وه د خدای تعالی د حقیقت دریاب نه ډوبول نه غرقول هر څوک یې دواړو لره بحری د دریاب
آشنای اغا غوتاو اغا اوبازی اموختن سکره و هفتو دادوارو لرجانی روح بیدوختنی بیگندلو بردوخته کردن دادوارو اروحان لکه یو روح داشو داشه یو دبل موحبتی افتاد کردن بودی وقت معشو کم تو بودشتی نعان لیکار اذکارو خیزد در جهان خبر خدا حکانا عشق چی ده خدای تعالی ده اوچان شدی ده هر شفتا یک چی ولی دی بیانو پتی کرو شاید جاوی ده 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 بو کتابو نبوری فمجابی عشق چی پا دنیا چی چی یک تاو تنها را غلی دی اگا مجنون چی بمی قیسی یادی لری بالوقت یاد سنو قیس پا ده عشق چی تنها مقام گتلی دی فمجابی چی چی بل چوکو ده مقام تلی الله رب العزة فكامتهم وإنسانهم تدجي نقشه وجوده هذا كتابنا واي عليه السلام مبارك في يو أجرب أن يرالي يو شاور طويل في مجنون فدغ أجرت دوغنا وقتنا تيصري وچجاغي فروكي دير أكشينس ونبي عليه السلام شويل ديك لما يفرويل ما هو دا أستكي ما لي لا تكو لا تكو لا تكو ده عليه السلام انوار ده على انوار وتجليات شبه شاك شاك محسوس كرده نو بلبل فر قلبان يعشق سو فر قلاب بطان فر وربان يعشق سو رب رب فر المربان يعشق سو ده ديه وجسته چه ده خداي تعالى انواري قلت مشاهده ده خداي تعالى انوار شبه هر شك سري مشاهده كرده هذا بو تمانيش نو باچا ورتویل ور ما دا څه کوله ما د مینې سره څه کار زما خو دغه محبوب ته کار وکړو کار د کاره پورته کېږي زما سترګې پر هلته پر هغه ځای قرار شوې ګفت یا باچا ورتویل معشوق محبوب یې ما لره کړو تو ته به وداستې وې نه نه هغه مینې زه مینې درته کوم زما خو عشق و محبت و الفت له تا سره یکتوني خبر د کارې کار اسکاری لکار خیزت پورته کیږي در جهان په دې دنیا ته دنیا یې واجب رقم انتظام الا جوړ کړی دی دا یو تمثیل او مثال دی د آخرت لپاره د دنیا په امورو د چا سر نه خلاصیږي د آخرت ته خو ګوش خبره ده نو خو بېخي په خوا امارات مصطفی منچون عمر ادبرایي خدمتت بندن قمار لکه حضرت عمر فاروق عاجل مبارک شي النبي كريم عليه السلام خدمت شدور في إخلاص باني كاوة شدور موحبة والفتي والسرد دلودي باتشا وطوية جتا پر مقام دا عليه السلام يا دا پر مقام دا حضرت عمر ساريم دا سبدي في إخلاص خدمت كاوة والإي إيها غزاتا مرامال رتوتا مصطفى پر مقام دا نبي عليه السلام يا من زجن كون عمري لك حضرت عمر سارتا خدمت كاوة اصبرای د پاره خدمت د خدمت اتشتا بندم تړم کمر الله زه به ستا خدمت گزاری کوم پس خداوندی الله رب العزت ولی اغه کالفای او متصرف التوفیق د توفیق درخواست غشتنه توفیق د توفیق در رعایه و رعایت لحاظ ادب د ادب در همه حاجه په ټول حال و بیان کردن او بیرول بیان کول و خامت کی دبیر و ضرر های د ضرر روبی ادبی دی یاد و اس مولانا روح سا مبارک یو بیان ته ځان اچي د تر بیان په خاطر باندې په مخ کې دی د توکیه و یی کیږي باید سړی په مقام کې د ادب ولای حضرت امام جامی سا مبارک یو ځای وای و ما ته کدا د وړاندې زوشي چې علم غواړي ک ادب و ایزب علم نک مختار ادب بو. يا أدبي كي الواحد بتبخت دقيق رب العالمين دي إنسان ده بأدبية وس كن ندى الله بأدبية وس ندى الله ده رسول سر بأدبية وس ندى الله رب العزة ده أولياء وسر ندى مسلمان وسر ندى دين والقرآن والإسلام سر ندى مور وبلار سر ندى مسلمان ونور سر ده هيك شيء سر بأدبية وني كده بأدبية دي أربعة كتير بقى وس ده غدي بستوي از خدا جویم توفیق ادب بی ادب محروم گشت از لطف رب از خدا لعله عز و جل
جویم طلبوما توفیق توفیق ادبی ده ادب چې د الله تبارک وتعالى سره ادب وکم په بیا د بې کرامسم بیا ادب خو مشروم غشت ګرځېدلی دي از لطف بینه مهربانی رب د الله رب خو شیطان بیا ادبی و الله رب العزت په څنګه مقام کې د لعنت ګرفتار نور نو څه وشو خو الله وسجده وکړه دوی نیت وم دا بې ادبیه وکړنه الله رب العزت په څنګه مقام کې ودرا وکړه خدای تعالی دې هر انسان به بې ادبیه وکړي بی ادب تنها نه خود را داشت و باد بلکه آتش در همه آفاق و ذات در بی ادبی در شبت شیده یوازی و زن تا ضرر نرسی نورم و سرن غایی لکه و اغا دغه تا چوور و واشی زنگلتا و چولانده طول و سود تا شوور رو وزده این اغا تواریخ در تا بیانی در عیسی علیه السلام پا قوم که یو سو کسان بی ادبی وکره خدای تعالی اغا زیفی اغه یمانی چې د اسمان اورته مقرر او پټول دی پټول وښه کینو دا څه یو څه کسانو دا بیا ادب دې داسې بات چې پاتې چې دا متعددی و نور تم تجاوز و تعداد بیا ادب تنها یوازې نه خود را نه خپل ځان داشت و درلو دی بس بلکې آتش نور در همه افاق په ټول جهان کې ځکه جهان یې تباه او برباد کړ د بیا ادب یې څه خدیری کړ ما اذا از آسمان در می رسید بی شرا و بیعی و بی بفتن و شنید الله رب العزت د آسمان څخه ما اذا هغه تیار اماده دوډی د فار د فره چې نه سړی څه په خېدل غواړي نه مو د کېدل غواړي بس خورک ته اماده یې چې وی خو ما اذا ی اغه ساخان و خورک او دوډی از آسمان له آسمان څخه در می رسی چ ورسیدل بی شراب بیل رانی ولو و بیع بیل خرڅولو و دی گفت کی بیل وجلو و شنید بیل اوریدو دا خالص یو کاتای ربیو یو احسان ربیو چې پر هغه دل باندې و سپر اقوم باندې الله د اسمان دا محیا تیار ګوډی و تراوړل در میانی قوم موسی چند کات بی ادب گفتان کو سر و عداس هاو زیوم څه نعمتونه وخلقو ته پراتی مازګر پسې روان شي نو پیاز وګنده نه یې راخستی هغو هم دغه خبرې رښتیا د الله د جانبه من عند الله هغه خورکه چې دوی ته اماده وه ورته راتله در میانې په مابین چې قوم یې د دې ډلې موسی د موسی علیه السلام چندو کس یو څو کسانو بې ادب په مقام کې د بې ادبۍ ګفتن وویل کو په معنا د کجا چیرې دي سر یې پیاز و عدس دار ول چیرې دي هغه پیاز هغه ګندني چې دغه ولې نسته وسره د خدای تعالی د احترام و د عزت و د میمانۍ بې ادبي یې وکړه منقطع شد خوان ونان از آسمان ما ند رنجي زرا و دین و د آسمان منقطع قطع شد سو خوان یې ساخه ونان یې ډوډۍ از آسمان هغه د اسمانه څخه چې پخه ډوډۍ مزینه شایسته راتله نه پخېدل غوښته نه سړی که هغه مقرره وای دی دا بیا د دې نه وای کړی تر اوسه به مقرره وای موږ به د یاموس څخه غوښته ای د دې له به مو د لوره چې لو وکه بیا مو ایدایه که بیا یې وړه که بیا یې شته که بیا یې پاخه که بیا مو د خوراک لپاره اماده ما ند پاته سورنجې تکلیف زرع یې د کښت و بیل د یامه چې اوبه یې که و د اسمان یې د لو و د پایماله کېدو چې بیا یې مو ایده که موږ ته دغه تکلیفونه پاتې شوه دا د یو څو کسانو بیا د دي څونه لوی نعمت الله د جانبه څخه ولاړ نو ځکه